نو دا دی کندوز ولایت پر خلاصې دودی او تخار ته نږدې کیږو بیخي ښایسته لاره ده یعنی په صفت ارزي په ساتیرۍ ارزي ښه خوند کوي سړي ساعت پکښې تېرېږي په راتګ ارزي داسې نه دی لکه دشتاودان رقم نه دی چې هر څوک دا ویډیو ګوري زموږ دغه پیغام دی وروره دشتاودان چې دا په عکسو کې تاسې څنګه لیدلی دی داسې نه دی چې هر ولایت ته ځو هرې ولسوالۍ ته چې ځو هغه حقیقي حال ته سره شریکوو چې پلانۍ ځای ښایسته دی پلانۍ ګورو ځایو صفتونه مې ورته کړي ځکه وګرځم ټول ځایونه ښایسته دي خو دشتاودان 0.0.0 تاسو د کندوز پر لار تخار ته نارسېده را تاسولو یو ډېره ښایسته منظره هم را تاسو چې دا به د نږدې وګورو نو راسئ تاسې هم را سره وګورئ دا زموږ ستاسې وطن دی دا یې شینګیا ده غرونه وینئ داسې زرغونه جي ورته وغه دی حاجي صاحب ته زه تاسو ته راځوم کمه حاجي صاحب دی وایي کوچنۍ لور ده او مېږې او پسونه دا ورسره دي دا لیا وینې حاجي صاحب دا د هغې خواته ورته پروت دی ویده دی او یا نه دی هغې موږ ته ګوري څه د نامې زوی دی دی وروره وچه کلکه لوچگی شروع ده مسلمانه ده خدای سړکې نیولې دي د هغه تازه نازک نازک ښایسته وري او ورور ته دي وویل څه مېږې پسونه او دا سپین ږیری او دا سپین ږیری چې دی دا هم زموږ یار دی دوستانو دغه تخار دی او دلته دا یارانه ولاړ دی انشاءالله کوي وایي بستې بیتې باز راومېتم د غر وخت لاف نه کړي کشلۍ ورنکې بلاکې رخص خوند درکوي که نه درکوي ورته ګورې به تماشا به کوې دی نن د هغه وایي زه به نن ګډېږم تاسې تماشا کوئ قسم په خدای که شور لا خوري موټر ور مخته کړم شا ته کړم نه نه شور نه خوري راسه دورې راسه راسه زه دا دی راسه را وړم چنار شهر شهر باران سه توی چنار جان سه مره ایشی نگوی چهار تا دوران سه خاله وای هر چه تخپل وطن کشمیر دی ما ته کشمیر دی د پرخار د شنه ډاګونه ته داسې داسې خوند کوي ته چې وایې زرغونه غالۍ هواره ده خاص شنه شنه غرونه دي خو دشتیاودان د کم نه یاره دشتیاودانه نو که زه داسې خبر وای اخ که زه خبر وای مسلم وروره مای توبه ته کوم ځای لري نه ورته ورنيشه عمل ګورته ما
اجازه دا د تخار په فرخار ولسوالۍ کې شورنخود و آش و دا شیان میان خرڅېږي اشک پکې کشکان د څه ویم دي کشک یو آش شته څه شي چیپس دي من تو دیم الگورو. نه. آه دیر خوندی. زای خالقی سپنجری و زمانان ناستی. بالا داغی یخیش نیا. من تیکی و داغات خفن داختی. او تلی و چال. او بدی. تو باید نه نه. کمری. داری. چنان مسلم رو رستایی تو باید. نو دا یک شنه ستلو او تاس باندې ورو کې وځي زور سره وکم نو شریخت ښکار کو تاسو فکر وکي چې دا سپین تشپې پر دی مونږ نه دی ان چې کې شریخت یې شایسته جوړ کړی دا چې تل ویډیو کړه دا سره ویډیو شیشلو دا چې تل پر دغه باندې انسانيت یا پر دغه باندې ډیر دلالت کوي پر دا په باندې شته څونه علم لري اگه سو باقا چکچک دی نور سر آوه کرده خیلق فبال یه می بود خوش میشه تیر ای روشی تازه گرفتن زور باش خیلی ببینی باز قسمت ماست داری بی مشکل نیست برتا تشریه کتا بلا ده مو شریخ مو تقریبا نیو دوی کچولی وکی ده برتا شریخ والا رالی خوی ما پیروی مینه دی پراچولی او تازه می راولی پیروی نو دادی دو ماری پیروی سر پرواچوی تی اوشکاراکا داغه خدای نعمتونه جمل ګرو او موږ خوندونه پراخو ملګرو دا زاینو پراتاګ په ناست په بانډار په اکسو په ارڅ ارزي اوس خو منظره اوس پاته دا ادا د دادی دادی شورته وګوري هو غدی د اوبو ابشارونه را به یزي شنګاوي دي او دلته د غزمز مسلم رور ولاړ دي زما خولې په سر ده وای زما دي توبه اینو باندې بچه چی چی نره؟ بچه من نوزی بانده او بولن ده چنه ابشار زنده چون کاری دی نه نوزی نه؟ یا او تو قدر آوزی چی نره گفته نوزی سو؟ ده دی ده او باید دلتا اوشو که ده خواه تا بیا وچ دی تیره دور کم بل آه ده خواه تا وچه ده ده او باید دلتا خپلا پا ده چنه سره که زای پیدا کلی دی ده دی دلتا اینه ده دی برای بیا جو او تر آوزی
دا ویني ملګرو په سیم معنا او ټول خوندور د ناشتي ځای دا اوس دی اوټل دی لوړ درخت دی او اخواته ته ون سره زو بابا مشکره کوه اخواته رود به یزي د رود پر غاړه ناشي باندې كيف نشنا کابل سره غلې مرډر په سالنګ نیم راوښتي او شاد راو هم نه وړم آی سترخان راوي چ ډوډۍ مو خړه او ویدامیدار حرکت مو وکي اوس نو روان یو خلک وای وای تقریبا یو درې ساعته لار ده د افغانستان هغه اخري کونس ته بدخشان ته نو تاسو سره اوسئ زو بدخشان به مو ګورو چې دا څنګه ځای ده تاسو وینئ ملګرو او تاسو به دا فکر کوئ چې دا تسپی دی یا دا خیر ته وګورئ دی به در وښي په دغه موټر ته ودرو یو تسپی دی اول ځای ور وښه و دغه دی ولایت خو نو بدخشان دی ولسوالی ارګو ولسوالی ده د بدخشان موټر مرته ودرې دا تسپی دی بل و یا دغه دی پلی ما ورته پلی دی هغه چرالو پسته ده دا یو رقم ده دا بل کم ده دا انزر دی دا بیا چې دی انزر دی موږ ته انزر خو نو بل کم لاړی ته یلی یا پیت پیت او دا دا رقم دی ابو اسولې
او دلته ما یو انتیک دغه مو لیدل دا لوشي لوشي لکه دغه ګلاسونه او جیکونه خورا ښه خوند کوي دا خپل وطني ودا دا دکاندار لکه دغه لګي ګروپ لګي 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 ګروپ ورته لګي چالان کو ګروپ روشن دا به ګلاسونه دا چشتي ګلاس ګلاس دا خاورین ګلاس داس نيزه وشکرکه خورا خوند وکړي په ډېر خاري پکښل دي ډېر کار وکړي د نن خاص کاراته خاورین ګلاس دی لکه سړو بای و روندې د سپدوی معنا لکه منګي ودا شان روندي روندي یا دې څه دي روند ډېر خوندور دا نو جیک تر پورته کوته یو دا نه جیک ګلاس دا بل خړ خړ دا دا و څوبره د څه سوفیه ها وای سم سپفتي دا خاورین جیک دی او دا ګلاس سره دی ډیر دروندم نه دی وای سم دی دا په څو دی دا کښ کې یوس یو دا نه د خونه کې دا په درې ساو دی زمرد پاره بارے تخفیف هم بکشي کې دی او جوړه په درې ساو ده دا بل چشتي دا چی شاپورته کی زرغول ماشا الله زغول زار دي چشتي زرغول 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 دا چشته پاره دي دا سپتي بخاطر پر داخل بین من دي ش ش ش ش چش دا اوروج تلويج او ما شړې هغه ش ا شزده خان ته چمول چې تا د بارزان زار د پیدا کو دا د پښتورګو د پاره وای چای دی د غره چای اوه دا څنګه پخېږي څنګه چای چای دا څنګه پخېږي دا هغه چای دی په بدخشان ولایت کې سړی وچري فشار او چته کوي پورتل فشار دا د شکه سم شامل دی ها دا بعد دا زردالو دا زردالو مند کی دی دا په څو دی اولاد سیر شام وبدل سیر څونه ته وای یا سیر خام او دا د درمان ډیر پښته دا سو جواز اصل اصل اوریجنال اصل هیڅ مچی زلګی دروسه پکښې کېده هغه دغه چلګینه او پات سو کروت نی چاندس کیلوش ها چورسته ایبه کیلو استه و به سیر چې راکمه سو من پښه پاره په اوله ساو دي نور ځان دي او راځي کی فروت پامری دا به د پامیر پاستا ځان دي کوم ځان څنګه دې نه یو کومار چې مو دمو زموږ د کندار استي دا دي بل اخر بدخشان تراورس دو شار ته او دلته اوس په دې هوټل کې لا ریسټورانت کې خورنځای کې میهمان خانه هم لري نو اوس دلته شپه کو بیا به سار د خیر ولسوالی سره ګورو د خیر نو دوستانو په بدخشان کې دا په هوټل کې ناسیو د شپې تقریبا 9 بجې دی او استرخان اوار سره خیر لوبي خورو بلاد ستی به دیرو څو ساعت وختي اماده شو او لار څه کې ښه شام ته راځي سر دیګه چې کور نیس په نه دې شاکور جوړ وشه
بدخشان بهارک ولسوالی ته لږ لار لا پاته ده کلا هم را ورسېدلو ده چې ځان یو درې دقیقې څلور دقیقې لار به لا پاتې غره به ګورو چې څنګه ځای ده سوا د ابشار اړوند سوا یخي خوندوته دغه مونږ ځاړ ګاډي ګاډي اردوج اردوج د سوالي د ډیر شاسته ابشار دی ماشالله ډیر نور ځای سو پرای لکی ورته ګوري اسه خان سوا انا نو د اردو جلسوالی تقریبا پای دی او راغلی ابشار ته هلته مو آرډر ورکړي په ښار کې مو برګران راکړه هغه دا چپس و دا شام په پیکو کې یوازې چپس په پیکو کې اچولی دی او دا نیمه نیمه ګوله ډوډۍ ورسره ایښې ده ته واښه ملا صاحب په خپله وظیفه لګیا دی چای چای راشي ګیلاسونه ډکې او په کلام یې خود دغه یم ته واښه دا یاران دي چې دی هغه ابشار دی بدخشان د خوار روان سو زبر ته بلخ افغانستان نه خوا ته خلاص دی انو لپلار کی غر را شو سوې دی هغه نور غرم یو څه سره سستی لک چی را شو کی دا غږ او بل نو دا چې سي د مرز نو ولاړو به بدل خالي ماجی سره بدل ک سن موغا سره سات متیا کی بل افغانستان خلاص د اخوارالو وس بیا بس زو مزار فاته بیرته دی وشو څنګه سوس پر دغه مو فیش چای د پران اورا به دي اشتیا خلاصي دغه پر ابشارو مو خون واخستي اخي در خان راکیا نه دی وای پتا ګرځه دل دشتي او دان رقم نه و دشتي او دان خو مشکې زله و کوټي وسه د ارزه سپات کوو اوتومات د دشتي او دان خاطری را پیاسی برای او دا نور غر بینی اغم سستی ستا شور دا پانی انا غر وی نورم راست شو کی اوغا بینی دا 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 خوشتو گور دا غر را شو سوی دی را نره دلی دی او خوش بختانه چو که نیدی خوش کلی د بدخشان څخه بیرته روان یو او ځینې ځایونه چې داسې منظرې په مخه راسي نو ورته ودرو چې موږ باید عکس ورسره واخلو نو داسې خوند تاسې ورته ګورئ ده شنې غالۍ ته شنه چمنې ته غنم دي که چیشتي به ورته اوس راځې خداشان بېمسؤلیته ته تناور مازې راځي شاید لري د بدخشان څخه مو غرمه پر لس بالا دوه بجې حرکت را وکړي تاسو واښه اوس دي لس بالا نه بجې نو اوس دا یو د کندوز ښار ته بیرته را ورسېدلو په هوټل کې مو دا شپه ده د خیره
نو سهار که ژوند وو ډیر وخت کې 15 بجې 15 نیمې شپږ بجې شاوخوا روانېږو مزار شریف ته ځان ورسو. نو اوس به موږ ډوډۍ وخورو بیده بسو سهار مزار رسو.